الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كاف ها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا رب العالمين قرآن حكيم کے دیو درو پیغمبرانو واقعہ ذکر کی دے انسان دے عبرت تپارا او دے انسان دے تسلی دے پارا او دویم دغه پیغمبران چې په کومه زمانه کې تیر شوی دی هغه دور کې چې یهودیانو دې پیغمبرانو سره کوم ظلمونه کړی دي او کوم زیاتی یې کړی دي چې مسلمان د هغې نه خبر شي او د یهودو د چال نه ځان محفوظ ساتي. بیت المقدس همیشه د پاره د پیغمبرانو یو لوی مرکز تیر شوی دی. لوی لوی اولیاء و صالحان علما پیغمبران او د هغې خلیفګان په دغه ځمکه تیر شوی دی. یو لوی ولی الله د زمانې و عمران د هغه نوم و د بیت المقدس امام و دا ټول د بیت المقدس چې کوم لوی لوی عالمان و هغه ټول د هغه شاګردان و. د عمران نارینه اولاد نو بیبی حنه نوم و هغې یو منخته وکړه منخ تیدا اکڑا چه اللہ کا زما اولاد پیدا شی رب انی نظرت لک ما فی بطنی محررا فتقبله منی اللہ زما پدی وجود کی چدا کم معشوم دے ددی معشوم زما نخ تکو ما دا نظر او منخت زما پخپل دربار کې قبول کا او دا بچی چې زما پیدا شي دی بد دی الله د کور د بیت المقدس خدمت ته ازادي. د عمران دی بی بی حنې نظر او منخت وکړه چې زما بچی به د بیت المقدس خدمت کوي هیڅ قسمه پابندی به په زما د طرف نه نی د بیت المقدس د جمعات خدمت بکئی د بیت المقدس چې څومره عالمان دي یا طالبان دي د هغوی خدمت بکئی او بیت المقدس کې به ناستی دی به ازادي د الله علم ته تورات به زده کی لکه اوس هم یو سړی وی یو بچی ما دین ته آزاد کړی دی دی ما دین ته وقف کړی دی د علماو خدمت د طالبانو خدمت بکئی حفظ به وکړي علم به زده کی دا یو خبره ده. نو دې د خاون په مشوره باندې دا نظر وکړه دا منخت یې وکړه. خاون دې بوډا و سپینګیرې و رب انی نظرت لک ما فی بطنی محررا الله زما په دې وجود کې په دې خیټه کې چې کم ماشوم دې ما الله تا وقف کو آزاد د
دغه جماعت او د طالبانو او د علما او د دین خدمت او د تورات حفظ او علم توقف. یو زمون د وطن خلق نظر کوي، نظر دیتا وای مون الله سره سودا کو، الله کدا ما دا کار دی وکنو یو 15 روپے بخیرات کوم، الله کدا بچی دی لاله جوړ کنو یو دی ګروجه وپخوم، الله کدی مقدمه کې دی کامیاب کم کامیاب کم نو یو من روجه وپخوم. دا سوداګان الله سره خنه دی، دا مکروه دی، جایز نه دی، دا سه باندې کې خو کدی اوکړل نو پورا کولې در باندې لازم دی، واجب دی، خامخا به بیا پورا کې کوما، خو کدی اوکړل پورا کې به زمون خلق عموماً منختیو کی اللہ سر سودا والے کے. نبی علیہ السلام فرمائی چی کل تکلیف دا باندے راغ مخ کی صدقہ کا نا موائے کا اللہ دا کار دے اوکنو صدقہ بکوم، نا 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 مخ کی نا صدقہ کا، صدقہ دا مصیبت دا ختمولو دا پار بہترین علاج دی، مصیبت بدا اللہ ختم کی، مخ کی صدقہ کا. او بیا زمون خلق چی منختیو کی گوری یو خبر در تکوم، یو منخت نظر بدا اللہ پنوم کے، بعض خلق دا زیارتونو پنوم منخت کی، دا گناہ دا دا اللہ پنو. دویم چی منخت و نظر دیو که دغا خوراک بنا تخوری نبا دی بچی خوری، نبا مالدار خوری غریب بے خوری. نمون خلق منخت و کو لاول دیگو منو، روز تو پاکی بیا لک ترمیمو کو، چه کارو چی کنو بیا خوڑکی گی نا، یه را سی چه غوخا با پاکی پکاریو که بنی پکا، یه را چه خوک بیاو که دا بلشان نو خوک لگا سانی سا گوڑا مولا چینی میں نی پکی واچی، نا پکی غوخہ لگی و نا پکی چنا لگی و نا پکی دا آسان غند شیوی، دیر مسالیم پکی نا لگی. بیاو یہ رجی جی دا بچی با می پکی خوری باو کبا نا خوری خوا ولی. نو بعض خلکو چل زکری یو دو سیرا با پکی زیادی واچو ما ابا می دا بچو شی علکا دا تا چی دا منخت دا کم سلور دلے دیک پوخ کو اگا خو جدا دی، او تا پکې دا دو سوا دو سی رزان لوا چولی بچولا، نو دا دانی دا غیر نتی جدا کولی شی، تا تا پتا لگی چی دا منخ دی اغا کم دی و دا ما دا دو سی رپکی کم دی، قسی قطاری حیلی بانیم جوڑی کلی بیا بیام چا تا لکی گی نا. خانو چی پاگی که دی مولا را ٹین که کنر او را دی منلی دی و خامخا بی اس پخی، نو بیا ولا شر اغوالی دا ترور دا من او ترور او ماما او گاوندیان او مالدار ولا را اغوالی پاگوی او خوری. دا دی نزان ساته خشم ندی اللہ سر جوڑا جاڑا دا دا سمہ کوئے مخ کی صدقہ کوئے، او کچا نظر اوکا بیا بے نپا خپلا خورے نبے استا بچی خورے نبے مالدا خوری پا غریب بے خورے، نو که غریب پیدا کولی شی ٹک تا کنی شی پیدا کولی گنانگار بفاتے. نظر دغا دی اللہ سر سودا نکی، ربی انی نظر تو لکا ما فی بطنی محررا، دا نوی چی اللہ کدا سے دی اوکلا نو دا زویبا میں نظری نا، زما پا دی وجود کی چی دا ما کم بچے دی اللہ ستا دا بیت اللہ کور دا خدمت دا پارا وقف و ازاد، او بیا دا اللہ نا از دعام غوالی گورا صدقم کئی دا زوی صدقا وی فتقبل ہو منی، اللہ زما دا نظر قبول کے دا منخت میں قبول کے. جسے مدہ تیر شوا دا اللہ عجیبہ نظام دے دا انسان جدا سوچتے دا لک پا دے والا جنے خدای ورکلا دا آغا خدا خیالو دا آغی غریبے چی لک پا پیدا چی دا کہ علم خو پالکانو خلق کئی دا جماعت خدمت خو پالکان کئی جنہیں پیدا شو، رب انی وضعتها انسا ولیس ذکرک الانسا وانی سمیتها مریم وانی اعیدها بکا و ذریتها من الشیطان الرجیم. اللہ دا خمی جنہیں ہو شو دا بس کی گی زماز لکے خدا سوچو چی الک بھئی اخو جنہیں شو جنہیں و الک خو الک خود جنہیں پشانکار نشی کولے دا الک قریر مضبوط و قوی کاری. مریم نم والا اللہ کی خود پاک پریزگار نم مریم والا کی خود او پروردگارا تیرا نوز قبول کر لکی لگا پریشانش او دا اللہ پا دے کے دیر لوے قدرتو دا اللہ پا دے کے دیر لوے حکمتو چی الک کے دا اغا کمالات نشم نکوما نیکم کولشم خو نکوم او دا دی جنین رجی دا کم کمالاتو باسم چی تر قیامت پوری دنیا و تا حیرانے ما شما والویولا الویولا دے کے دا خاون عمران چی دا بیت المقدس امام و استاد و دے وفات شو چی دا دریو کالو شو دا مریم تو دے مور راوستا او پا بیت المقدس کے چی سمر عالمانو پاگا وقت تولی دا پلار شاگردانو دا مریم اگر تول راغن کلد یو پاکی حضرت زکریہ علیہ السلام دے دیم پاکی ناس دے دیم دا پلار شاگرد دے
او نورم د دنیا شاگردان دی عالمان دی نیکان دی اما شو میرا وستلا ویدا خو ما دا پیو نپریکلا اوز داز چاہتا والا کوم چی اغی تربیتو کی او داد دی بیت المقدس خدمت تا وقف تا زبت جنی دا تر سوچ دا بلوخ تنی رسیدلی اغی پوری با دی جماعت صفائی بکی که دا جماعت سا طالبان عالمانی لڑے با ولی پخی بس دا ما وقف کلا یو خادمی وی چی کم خادمان و عالمان یو ویزه به تربیت کم زما د استاد جوړ ده زما بای بل ویزه به تربیت کم زما د استاد جوړ ده لوی جګړه پہ جوړه شو. حضرت زکریا علیہ السلام وی دا زما حق دی زبه بوزم زکا که دا زکریا علیہ السلام بی بی او دا دی مریم مور دا خوین دی وی دا دی ما شوم ترور زما کرا دا او نبی علیہ السلام رستو فرمایی رستو زمانه که چه الخالتو بمنزلت الام که ترور دا سوی لکه دا مور پزه. نو اغا وقت که خو نبی علیہ السلام زمانه خو رستو را غلی دا خو میرستانی حدیث سر تاوی خو به هر کیف اغا دا دلیل اوی که ترور ما سر دا مور خور او زه به تربیت کوم اغیوی نه دا مونگ دا استاز لور دا مونگ به تربیت کوم فیصله پده وکر چه ده تورات بدوی لکه ویده چه لر شو او دا خپل قلمون براوالو او دریاب تا بغردو نو چه دا چا قلم پا بو تینگ ادره دا ما شوم باغ سره او چه دا چا قلمون او بیدل او بو سره بز آغی با پک حق نی ویده را خلا اگو طول بزرگانو نیکان صالحانو چه لر دریاب تا او قلمون طول و عالمانو پا دریاب کیو غردو دا طول و قلمون او بو یولد او دا زکریا علیہ السلام قلم پا بو دا پاسا ادرید بلکہ علماء لکی یوازی ادریدل نو او بچی دا کم طرف نرا روانے وے لکہ دا کب غندی پا اغا طرف دا قلم روان شو اس قلم غو دا او بو پا طرف ندی او دی لکہ دا کب غندی پا برا روان شو دا او بو پا طرف باندے بس طول غلی شو. قرآن حکیم کے اللہ فرمائی وکفلہا زکریا من دا اغی دا پرورش ذمہ داری حضرت زکریا علیہ السلام تاور غردول بس دی بے تا پرورش کئی دا دی بی بی دا مور خور دا او تر سوچ دا پخب دا پویشی بیا با دا بیت المقدس او دا بیت المقدس دا علماء دا طالبان و خدمت بکئی. زکریا علیہ السلام دا واقش تا خپل کورت بوت لہ او جمعہ سر نزدی او کمرے والا جوڑک دا معشومه چې سمره رولو لویگی پا اغا کمره کی کینی رازی او دا جماعت دا صفحی خدمت کئی دارنگی که دا اغا علماء و دا اغا طالبان و سو ضروریاتی اغیل منده ترلوی اغا سی خدمت خو نشی کونی کم خدمت چیلکان کئی او سب دا مونگ پا دی وطن کی بعدی معشومانی جینا کیوی تر سوچی دا بلوغ تا نی رسیدلی یا لگی او پوٹی اغا بلوغ نا لریوی معشومی نو خدمت کئی سو دام و دا پس منده ترلوی دا با دی خپلا کوڑا گیا که ناستا ولا ما شوبا و خدا اللہ ذکر اسکار بے کاؤ منز بے کاؤ با قیدہ ما شوبا و خیارا و منز بے کاؤ دا اللہ ذکر اسکار بے کاؤ. زکریا علیہ السلام چی با کل کوڑا گیا تا ورننوت علماء وی چی دی با بار تنو دا بار نبیو پی زنزیر واچو کل کل آمیشا نا نو چی ورننبت کل ما دخلا علیہ زکریا المحرابا وجدا عندها رزقا جسنگ بور ننوات دے سر با ناشنا ناشنا میوے پرتے اعلا رزق دا جمی میوہ پا اوڑی کے و دا اوڑی میوہ پا جمی کے او زکا دا جمی میوہ پا جمی کے ملوشی بندہ با دا گمان کی چاولا روڑے دا یا دا اوڑی میوہ پا اوڑی کے ملوشی نو خلق بوی چاولا روڑے دا نچ کما میوہ پا آغا موسم کے نوا لکا اوڑی کے با دا جمی میوہ او پا جمی کے دا اوڑی میوہ دا اعلا قیمتی مزیدار بورتا مخ کے پرتاو. نو زکریا علیہ السلام بے تپوسو کہ انا لکی حازا مریم دا کم زیو دا میوہ دا چارا اوڑا لی دا او خکارا خبرا چی دا خسوک روڑی دا کدی چی دی وطن کی دا میوش ترین پا دی موسم کے قالت ہوا من عند اللہ ان اللہ یرزق من یشاو بغیر حساب اگا ما شما اگا مریم و سون و خیار دا وی دا دا اللہ دا طرف ندا دا مال الوی اللہ روڑی دا او اللہ چی اغواری نو بی حساب مخلوق لرزق ورکن دا سیدہ کنا بی حساب ورکن دا وطا اللہ خیبی بی مریم
چه گوری زه او غوالم نو زه گوری بی موسمه میوا بی ده انسان و ده سبب نتاله در کولشم مخی نو تاله خیچ ای مریمه تاله بم بی موسمه بچه در کو بی ده خاون نبدل بی موسمه بچه در کو الله و تا مخی ده اخپل قدرتون و ده اخپل نخی و تخی نبی کریم صلی اللہ علیه و سلم فرمائی وی پا خذو که سلور خذ ریر کاملی خذی دی یو مریم دا بی بی مریم علیه السلام ذکر یو لوی پیغمبر حضرت عیسی علیه السلام خدمت اکرده ای پالل دی یو بی بی آسیه دا فرعون خذا فرعون دا خدای دا وکڑی وا غط کافرو او بی بی آسیه دا موسی علیه السلام پر ورش و تربیت کرده یو حضرت خدیجه رضی اللہ تعالی عنہ اغه د نبی علیہ السلام د یو عظیم پیغمبر خدمت کړی او یو د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کشر لور بی بی فاطمه چې هغه د پیغمبر علیہ السلام ډیره خوخه وا او نبی علیہ السلام ورسره بے پناه محبت او نبی علیہ السلام فرمایي چې فاطمه تو سیدت النساء و نساء اهل الجنه دا به د جنت د خزو سردار وي. نا عائشه صدیقه متعلقا فرمایي چه دینم دیر خیر امت تر رسیدلی دی دا غی مثال نبی علیہ السلام دا ما تا دوڑے پشانتے ورکی لکه ما تا دوڑے اغی که خوندم دیری وجود لفیدم ورکی پستشی خوندورمی دا قرنگی عائشه صدیقم سرید دا ما تا دوڑے پشانتے امت تا دیر لوی خیر و دیر فیده رسولی دی. نو دا لکشر دا رکوٹی دا و بی مسلم میوی و رب العالمین ورکی ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب اللہ جی چال مغوالی بی حساب روزی ورکیں. حضرت زکریہ علیہ السلام چی دیتاو قتل چی واقعی پروردگارا تخو مریم لده اولی میں وپا جمعی کی و ده جمعی پا اولی کی او بی حساب رزق ورکیں نو اللہ مالام بچی را کولیش لده اولاد نو او دغی وقت کدی ده سلورنی مشلو کالو او یا بعض علماوی ده یو سلو دیر شو کالو زکریہ علیہ السلام بودا خزیم شندو و دیم شندو دا اولاد دا که دوارو سه امکانه نو خصوص چی راغی جی پروردگا راغی جی پروردگا تا خو کولی شکن دل تلالی میوه نیشتا تا پیدا کولی شکن مالم میوه را کولی شکن هنالک دعا زکریا ربه التی رب العالمین تا آوازو که اذنا دا ربه ندان حفیا دیر پا آرام و پا عجزه اللہ تسوالو که رب حبلی من لدن کا ذریتا طیبتا انکا سمیع الدعا یا اللہ مال پاک اولاد راکے کور چه سوالم که دا عام زوی بنا که چه خدا زوی راکے دا مر خوش القسم ہے کم زوی غواری سبابت وور که ولان بعضی زوی دا پلار دا پارم سر در دیو ذریتا طیبتا اللہ دا سی بچے چه پاک دا منوی پاک دا گنانا پاک مزیدار او خشتا زوی را لپروردگار راکے انکا سمیع الدعا اللہ تا دعا قب اوریدون که زما دعا اور قبل ان کے میں او پدا قبل صورت کے اللہ فرمائی اذ نادا ربه نداء حفیا رب انی وهن العظم منی واشتعل الراس شیبا ولم اکن بدعائک رب شقیا یا اللہ ز ام بودین سر میں سپین دے خو پروردگارا زما دعا تا چتا اسا پورے نہ رد کرے زکا چرا چا دعا قبول نہیں شکوا سپیری پروردگار اگر از آقا سپیر والی تا نیم رسید از ما دعا رو قبول کرد نو اللہ پڑی را زاره دن سوال کم چیز ما دعا قبول کرد ولم اکم بدعای کرب شقیه و انی خفت الموالی من ورائی و کانت امرأتی آخره فهب لی من لدن کا ولیه اللہ زما کز مل شما زما پدی مال خوب زما دا وارثان لوی جگلی کئی دا بسی کئی نو یا اللہ مالی او مددگار که ما سر پدی دین که او تطورات پدی کار که امدادو که اللہ دا سی او بچی را لراکی او بیاروستوی وجعله رب رضوی دا سی بچی را که جی پروردگار تتی خوشحاله بس دا دیر مزیدار دعا دا جسی انگی دعا که جبریل علیہ السلام ولنا دی وی پروردگار دی دعا قبول اکلا اللہ بزوی در کئی یا زکریہ انا نبشرو که بغلام نسبه یحیی لم نجعل له من قبل سميا اے زکریا اللہ ستا دعا فوراً قبول کر پٹک او سنگ دعا زویبم در کئی نمم ولا اللہ مخکن اے خیرے یحیی بے نمی عرش کے اللہ ولالتا نم منتخب خلق کچھ بچی پیدا ہی پا وہ مرد لنمی کدی نا اللہ ولا مخکن نمی خواد دے
او دا سنم ولی خود دی احیاء لم نجعل له من قبل سمیہ دا دین مخ کی دا آدم علیہ السلام پا اولاد کی دا نم دا بلچا نشتا ناشنا مزیدار خشتنو خوچی جبریل علیہ السلام و تا زیر ورکا چی اللہ زیر در کئی او زیر چی بندہ ورکی خود خوشحالی زیر ورکی نو دے فوراً دا بیاد سوچ را گئی اللہ ما بچے بسنگی زخو بڑے ما او زما خدا شنڈ دا نو زمان بچے بسنگی جبریل علیہ السلام تا ہوئی چی اللہ خو مال زیر رو لے گا خو زخو دا اولاد در اوڑو قابل نی زکر دے دا یو سل دیر شو کال او خدر سلور نیمو شلو کال نو پر وردگار از مونگ بچی بسنگا کیے گی مونگ دوالا بودا گانیو جبریل علیہ السلام و تدا اللہ نا حکم روڑی چی اللہ فیصلہ کردی دا او رب العالمین چی سف فیصلہ کی بس آگا کی دو والی ام دا غصے با کیے گی نو شوق پیدا شو ای دا زیبا میں کلی بچو تر انسان شوقی کن دا زیبا میں کلی رب اجعل لي آية خدا یو نخ خورا لیچه تو گورا چیزا پویشا ما چیزا ما بچی پیدا کیگی یو نخ خوی وی آیتو کا اللہ تکلم الناس ثلاثة ایام الا رمزا نخ بیدی چیستا جبا بتتشی خلقو سر بغیر دا اشارین دریر وزی خبری نشو گول خوچی کلرم جبا تتشوا او خلقو سر دی پخلی خبری نشو شورو کولی بس داری نخ را چی بچی ری انشاءاللہ پیدا کیدو والا دی واسکر ربک کثیرا وسبحه بالعشی والابکار او دا دا اللہ لوی نعمت دا اللہ تسبیح وای سبحان اللہ وای او سارا ما خام خبر رب یاد وای واقعی مقا سوش چکل ہے دا بچی اگا امید خود پاک برابر کن جب اتتا شو او چی سمر شاگردانو پا بیت المقدس کے ناغی تا بے سر پوسر پیشارو خبر کول دری روز پوری دا کارو با دے پویشو چی پروردگار خو اگا چی سا فیصلہ کولنو اگا فیصلہ اگا اخکارک للو انشاءاللہ اللہ را لزوی را کئی زوی پیدا شو اللہ والا دا مخیر نمی خودو یحیا زوی ام لگیا دی دا اللہ عبادت کئی او حضرت زکریہ علیہ السلام ام دا رب العالمین عبادت کئی نو خلق کی دا بچی غواری کنا نو عموما پلار دا بچی دی لوبو تا خوش آلی راشی دا بچی دان تا پسینہ کی نئی لوبی و سرکے یا دان سر جمعات تا بوزی یا اسی جتا سیل لے بوزی دی تا خوش آلی پلار کل دا بچی چی کنزل کی دی کنزلو تین دا پلار خوش آلی و زکریہ علیہ السلام چی بدا یحییٰ علیہ السلام چتم بار استنو دبو تا بی بابا چی لگلویشو دا گوتن بینیو چرت دو اچھی بچی دا سے اوبو غالی تا یا زنگل تا یا دی بازار طرف تا اوزو بابا زخو اللہ دیلنیم پیدا کرو چی دی لوگو تماشی کو بچی سل اللہ پیدا کرو زا اللہ خپل عبادت لے پیدا کرو دیلا ما شمو اللہ تا بے جلل او علماء لکلی مفسرینو چی دم را بے رب العالمین تا جلل چی دا اوخ کو نخی پا دی ننگو جوڑی شوی نبے پلار سر گف شپ لگو که ما شومان برای دلتا و یحیی را دیچ لو بکو وی من خو اللہ لو بلا نوی پیدا کرنی من خو اللہ لوی مقصد لپیدا کرنی وچی دخپل رب عبادتو او دا دید مانی ما شومان پلار والا پخپل آغا صوبار پلاس کی ورکی او طول روز ما زگر صوبار دی و درست دی و دروز دی و دنده کل یو قول و دنده کل بل قول وی پاکستان ترقیو نکلا میں دا ملک بخط ترقیو کی چه کم ملک خز پوٹ بالون و کرکٹو نکی دا خدا ملک بترقیو کی جینا کیا پوٹ بال کئی جینا کیا سیب علکان ورطا ناستی گیر چا پیر دا سٹیڈیم نا علکان ورطا ناستی او جینا کیا کرکٹ کئی او حاکیان کئی او پوٹ بال کئی او ولی بال کئی او باسکٹ بال کئی او قسم قسم بالو نا کئی جاپان ترقی کئی جاپان کے ترنن پوری لو بنشتا اسرائیل رکوٹ چار سدے عمر ملک تے ٹول عرب دنیا تے پا مخدا اسرائیلو کے لو بنشتا دغا ملکونو کے لو بنشتا اگوی ترقی اکلا پاکستان تا گورو او چه زور راوالی پا مولا راوا چه وی خلق کم خوالالو مولیانو خلق کم خواب بوتلل دا دا توب دنده دا لو بیوتا مولیانو خولی او که مولیان ورطا ہوئی چه دا جینکی بار رو باسی او دا نخری پی خریو که مولا خدا ورطا نخری دا اکثر دا یو تکیو امزیم کم قوم چه پا خزو گٹا کئی
او کم قوم چې د ګنڈلو ستن نشي جوړولې، او کم قوم چې بکسو نشي جوړولې، او کم قوم چې جلندې د چین نه راغواړي جلندې نشي جوړولې، دا قوم سپومه ده نشي غته، دا قوم بس یو ترقی بسو ورشه دنیا کم جاتا اور اسے پاکستان سینسدان کم خور تا پاکستان سینسدان دا گنڈل استد نشی جوڑو جی بکسو نشی جوڑو بھی لے تارو ٹول چینا نہ راضی تا پاکستان اجرا سے راکا گیا ول تشلی دی پرا دیر نے کہتا موٹر جوڑ کو نے کہتا بس جوڑ کو نے لارے جوڑ کو نے جیپ جوڑ کو دا قوم دی قوم تک گورو ترقی تے گو تا ترقی کول باہر کے زمارونو کہ ماشومان بو تو ارادہ یحیا لو بکو ویزا اللہ لو بولا نیم پیدا کر پلار بہت بچے اجلو بکو ویزا اللہ لو بولا نیم پیدا کر زا اللہ دخپل عبادت تپارا پیدا کر نو یوزل زکریا علیہ السلام رب العالمین تسوالو وی اللہ دا سے بچے دیرا کرے چی دنا سر گپ شپ لگی او دنا سر خندہ کئی او دنا سر چیتا سیل لزی چی دا ما پیدا خوشا لشی وی اے زکریا تا دخپل بچی دو سے پتا گختی یو ولی او یو رضی وجعله رب رضيا ولید الله دوست او رضيا اغه چاته وی چې زته خوشاله ما نو تا دا دو صفاتونه د خپل بچی غوښته نو چې دا ما دوستي او زته خوشاله ما نه بر دنیا لا ورغه لو به نه کوي ابا هر وخت ما ته جاړي او ما ته با جړا کوي تا دا سي بچی غوښته دي نو زمون علما لیکي بلکې حدیث پاک کړي چې په دنیا کې حضرت یحییٰ علیہ السلام اغا پیغمبر تیر شوی دے اغا پیغمبر چی نی گناہ کڑی دا او نی پخپل زمانہ کی دا گناہ ارادہ و خیال کڑی دے بعض وقت خود انسان پڑھے کی دا گناہ خیال راشی وی نکی وہ خیال خو راشی کنا دا پخپل زندگی کی گناہ خو سکے چی دا گناہ ارادہ و خیال پڑھے کی ندر آدھے پلاریم بیا وفات شو پلار الاجم دے رہی رست وفات کی گئی شہادت پاندے خودی کی نصیحت کی نیودل پہ بیت المقدس کے ادرے نو دا پنزو خبر و نصیحت دے خپل قوم تو دا پنزو خبر تا سمرون اور وے اے قوم دا پنزو خبر در تکوم پا دے عملو کے یا ودا دا چی دا خالص دا اللہ عبادتو کے رب العالمین سر شرک ما جوڑا وے ولی زکا دے اللہ تاسو پیدا کردی استاسو خالق دے استاسو مالک دے استاسو پناکون کی دے تاسو لروزی او رزق درک او دا ټول کائنات پیدا کړی نو دا کار بغیر د الله نه بل څوک نشي کولی نو چې بیر الله نه دا کار بل څوک نشي کولی نو بل څوک ولې الله سره شریکان جوړوي پام کوي ګوره کا الله لم شریک پیدا کا الله به دومره درته په غوسه شي چې دومره غوسه به د اچام نی چرته به دومره غوسه چا نه کړي یو خبره دوی مله چې مونږ کوي نو په خوشو په خوزو یې کوي ډیر په قلاره ولی چی منز پا خوشو پا خوزو کوی دا اللہ رحمتو نو در باندی وریگی درم روجه نیسه روجه ری زیادی نیسه ولی وی دا روجه دار دا خلی بوی پا اللہ دا سی لگی لکه دا مشکو بوجه چی دا دککلی او پا میدان که دی خود دا غی خوشموی گرچا پی رخ وریگی سلورم صدقه ور کوی او عجیبه دلیل وی چی سوک صدقه ور کوی دا خپل دشمن نبا محفوظی دا دشمن نبا بالکل محفوظی او پینزم دا اللہ ذکر کوے اللہ دیر یاد کے او دا غی عجیبہ مثال خی وی دا اللہ ذکر کوے وی دا غی دا سے مثال دے لکہ یو سلی پتی چی دشمن لگی دلی او دے تلال شی او یو مضبوطی قلاتن نزیر دشمن نبت شی دا قرنگ چی دا اللہ ذکر کے دا شیطان نبا پا یو مضبوط قلا کے محفوظ او بچ شی نو یو اللہ یواز یادول شرک نکول منز کی خشو خضو دوشو صدقہ ورکول صدقہ وی دخپل دنیا را دشمن نبخلاسے او سلورم سمے ہوئے چی دا غر دا اللہ ذکر کول او پینزم روجہ نیول دا پینز خبر اخپل قوم تکول دا نصیت ورتکو دیر مرگری پیدا شو دیر ریات مخالفین ہم شو دا غر زمانہ دے یہودو او یو بادشاو ہیرودیس تا غنمو او دیر ظالم بادشاہ دا دی پا دا غا زمانے کو چکم وقت کی دا غا بادشاہ دی دا دی بادشاہ یا اور ویرا وا ارو ری ملو او اغا دی رجا تا خوبصورتا وا او اغا
دا بادشاہ دا خپل رواندارم دی بادشاہ په نکاح غشته و نو دا غجینه عمر رو او می لور کې دا پرکټه کې دلا د دې خزه دا خو خوره دی ماشومې د مور یدا ما دا لورم د بادشاہ په نکاح کې راشي نو دا لري بادشاہ ته و چې ګور ادم ستا په نکاح کې مستا خزه ستا ضرور د مرګ نه پس او دا ما دا ماشوم لور دا دم پیغله شو نو زما دا زړه کې دې سره مته نکاح وکړه او دا جینې لري رضیا ته خوبصورت او بادشاہ وی چې زه دا علماء نه ته پوس کو یحیی علیه السلام دا زمانه کې نوجوان او پیغمبر مود الله الله ولا په ماشوم والی په لکانه پیغمبري ورکړی و نورو پیغمبرانو ته خو څلوېښت کاله پس پیغمبري ملو شوې ده او ده سره څلوېښتو کالو نه مخکې پیغمبري ملو شو اروندار دې په نکاح غشته ده نو ستا د ښځې لور کېږي نو دې سره نکاح کول منه ده نو د بادشاه غصه خو راله یحیی علیه السلام باندې خو چونکې هغه پیغمبر و نو که بادشاه ښکاره مخالفت کو نو بیا به خلکو وی چې یاره دې خو ګناه کوي غږ یې ونه کړ زکریا علیه السلام نه تپوس وکړه سپین ګیرې وی زما دا زوی خو زما نه پس پیغمبر ده چې ده څه فیصله کړه ټیکې کړې بادشاہ را دې ګناه اراده وکړه خو او یارېده چې اس نه کده دا ګناه وکم او دا یحیی علیه السلام او زکریا علیه السلام را باندې کافر حکم وکړي ټول خلک به مې مخالف شي نړۍ و خو ځان یې غلی د دې جینې مور چې د بادشاه دا کومه ښځه ده دې یو چل جوړ کړ دا خپله لورې ډېره ډولۍ کړه لکه یو انسان چې واده کېږي او ناوې شي او شراب و بوتل یې وله په لاس کې ورکړ ای ورشه بادشاه ناست دی دا شراب پی وڅکه او که کله یې دنه د ګناه مطالبه وکړه نو دا ورته ووایه چې اله به زه تا سره دا ګناه کوم چې ته دا یحیی او دا زکریا مړه کړې مطلب یې دا و چې دا د مخې نه خواشي نو زمونږ قصه به سمه شي دا په ډېر ډول او سینګار کې لکه ځان نه ناوې جوړه کړله ورل ورتلو سره بادشاه چې ورته وکتل ځان یې ډول یې کړی و دې وله شراب و ګیلاس ورکړ شراب یې وڅکل چې ویڅکل بادشاه ته د ګناه مطالبه وکړه دې ورته وی چې نه په قلار کې بس دی زه به تا سره اله دا ګناه کوم چې تر څو تا دا یحیی او زکریا دا پلار او دا زوی نه یې مړه کړي چې دا دې نه یې مړه کړی نو بس ماته به را نږدې کېږي نه اخو په نشه کې و د شرابو او شراب خو لا خبیث شی دی په سړي کې د ګناه دا هغه نور هم پیدا کړي نو فوراً یې جلاد را وغوښت شاه به منډه که فوراً د یحیی سر هم دلته را وړم ماته چې سر یې دلته حاضر یې او زکریا هم مړ کړي فوراً شاه به منډه جلاد لا دی بیت المقدس کې ناست دی حضرت یحیی علیه السلام چې په ورننه وت جلاد او خلک هم وسه بادشاه حکم دی دغه یهودیان چې کوم دا د یهودیانو دا نږدې نږدې پادریانو د هغې خو لاړه کې دا یاره وه چې دا خلک به د یحیی علیه السلام ملګري شي خو چې زور راغې ټولو وي او دا یحیی غلطه خبره کړې ده دا خو جیز دی او دې غلطه خبره کوي بس یحیی علیه السلام یې رونیو او چې څنګه یې رونیو الالو یې هغې جلال هغه نور خلک خو پیش هغه عالمان هغې وی که دا د حلال کو دا خورې وینې په دا ځمکه توی شوه اسې نه دا ځمکه تباه نه شي ځکه پیغمبر د بیت المقدس جومات کې رانیوله ولالول وی لږ صبر وکړي وی داسې کار به کوو دی به په یو خانک کې حلال وینه به یې مونږ دریاب کې غورځو وی ډېره ښه ده یحیی علیه السلام یې رونیو ماشوم خشته خوبصورت انسانو دی وسیدا وحسورا ونبیا من الصالحین الله وی وی سرداری صفتونه پکې او پاک دامنو او پیغمبرو او ډیر زیات نیکو دا رب العالمین په قران کې گواہی ورکړي راویني و په کاسه کې لال دا يهوديان دومره ظالمان قسم په خدای حضرت ابو عبیده بن الجراح رضی الله عنه فرمای د نبی علیہ السلام نه حدیث نقل کړي وی یو رد د سار نه تر د غرمه پورې دی يهوديان او دی بنی اسرائیلو یو سل دری سلوی پیغمبران وجلی دی اخو بدا هر قوم پل پیغمبر ہو کن یو کلی که پیغمبر ہو بل کلی که پیغمبر ہو بل کلی که پیغمبر بل کلی که پیغمبر دومره ظالمان دا دیر بدبخت ظالمان پا هر زمانه که دا یهودیان تیر شوی دی بنی اسرائیل دا گور دی یهود و مرک یحیی علیہ السلام زبحیک نوچه زبحیک ناغوین خانک که اوڑلا او دا دریا پخوا که اوڑلولا هغې خوټکار شروع داسې خوټکېدله لکه اور چې جوشې او سر یې یوړه
نیغ بادشاہ تا ہیرودیس تا مخ کے خود وی دادا یحیی علیہ السلام سر پروردگار سے چلو او پا زکریا علیہ السلام پسے منڈکل زکریا علیہ السلام وہ غریب سپینگیر و خود لیب نشو پلارا اتے مخ کیو دیو اور پسیو یو اون پلارا باندے والارا و ڈڑا اون اگا اون وطا زکریا علیہ السلام جی ورنز دے شوے اے اون جدا اللہ پیغمبر او دے ظالمانو دا ما بچے لال کا او ما پسی را روان دی ما لپنایی را کا ناغا اونا و تا پمینز اوش لی دا نیمشوا دے پکی ورنن آواد او اونا واپس یو زیشو دا بادشاہ دا اگا پولیس والا دا خلق چرا لیل انا کدل تا خود زکریہ سم دے پوری خوراگ چی سشو یو خواہ منڈی وی بل خواہ منڈی وی بل خواہ منڈی وی سو کوئی دا سی لار سو کوئی دا سی لار تا پوس کے وی منکو ندی لی دلی شیطان دے انسان پا شکل گی ولی وی خوب دے اونا کی دے وی اونی تا سنگ ننواد اونا کی بس سنگ گئی وی زیر تا نخخیم وی سن نخخیم نو دے چی پا دے اونا کی ننواد نو دا لمن یو پلو بار پاتے شیو وی دے دا لمن پلو دا گوری دا اونی نبار پاتے دا اونی کرخا چی داشت دے پا کی میانس تاور ننو دے غٹ جادو گر دے وی اس بہت سر سکو بادشاہ وی پرے دے بینا راوی باسے انہیں نے سیب سنگ رو باسو وی دا سیو کے دا سر دا انہیں نے کٹ کے اور دا پاس پیرا کیے دے پت پدی وہ نہ کیے آ رکے علماء لکی آرے پہ پسر کے خود کہ انہیں ارکولا دا دے سر لاغا دا غلو رسے دا اگا دا ارے اگا غاخی نو پروردگار تے آوازو کو یا اللہ زما حفاظت دو کی نو گورا پا پیغمبرانو باندے ازمائشو نو گورا دیر زیادت دی اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل نبی علیہ السلام فرمائی وی زیاد ازمائش او زیاد تکالیف پا دنیا کے با پیغمبرانو بیا چی اگوی پا سمر نزدے و سمر نزدے و سمر نزدے پا آگی بدا تکلیفو نبرا دی وی اللہ ما بچ کا رب العالمین و تداغ دین اعلانو کا وی تا وقتی ما تا ولی آواز نکا تا دا اونے نا پنی اغوخت تا خو پیغمبر وی پکار راو چی وقتی دی ما تا ویلی وی چی اللہ ما بچ کا ما بدل انتظام کرو دا اونے نا دی پنی اغوخت تا پیش اونے دی پیش کش بم نکے کش دا سر نا ترخ پی پوری دی آرشو پاگا ونکی او مفسرین لکی چی دا خلی نا واہ لفظم نا دی اغوخت کے تلنے چی وی نا بیگی وی کئی که نا کئی دا اللہ دوم رتا بیدار چی اللہ نور خبر نشی واہ یم نا دی اغوخت چی سر یو لالتا بادشاہ لوی سیبا قبل خو مرک او دارا دا سر پروردگار پا دوی خو ازمائش را غی اغیتا خو شہادتون پلا روزوی تاورا سیدن لیکن اغا بادشاہ سرد اغا خز او سرد اغا لول اللہ زمکا وش دولا و طول محل ارس پا زمکا کی وردن نشو طول مرداد بادشاہ خلانو دا قوم چی بادشاہ لار چی قوم خو تیتر بیتری نو دا بل دین یو مسلمان بادشاہو اگر تا پتاو لگی دا چی یحیی علیہ السلام سر خوی دالو با اکلا و زکریہ علیہ السلام سر آر آگے دا بیت المقدس پا دی خلقو حملہ اکلا چی حملے پہ اکلا حملہ نو پا یو روزی پا کی اویا زر یہودیان مردار کرل اویا زر او چی اویا زر یہودیانی مردار کرل نو علماء لکی چی دا یحیی علیہ السلام دا سر اغویر چی دا وجود نکمت ویشی ہوا اگر اغا جوش لک پا قلارا شو اگر سر بیا را واغشت اگر بادشاہ و پا یو غار کے دفن دا نبی علیہ السلام دا زمانی نا پس ولید ابن عبد الملک ابن مروان دا عبد الملک ابن مروان زیو ولید اگر آگر دمشق جامع مسجد دا دمشق مشہور جامع مسجد دی غٹ لوے نو خلقو تی مطالبو کا جی سیب دا جمعات را تلوے کا دو دیر خلق جمعات لو یو نو پا کی یو غار روود نو دا غار پا خلق غٹ غٹی تیگی پرتے اتگی چی لرے کڑے نو پکی او صندوق پروتو نو دوی اگا صندوق راو لڑیر مزیدار خشتا صندوق او دا قد بادشاہ ولید تے مخامخ کے خودی سیب جماعتم کلاوو او دا غار پکی رووتا چی غار رووت دا غیر پکلی تیگی ویم لرے کڑا صندوق پکی پروت اس خزاناو پکی پرتی یا پیسی پرتی وی خومنگ ستا دا اجازت نبغیر نکلاوو دا دا یحیی علیہ السلام دا وفات نا تقریبا او سوا کال رستو خبر اگر وی روڑا چابی اگر وی غمی بای پکے یاو پکے مالی سر بای سپین بای چابیانی خوی نوی جرندے ما تکا چی سر کلاو کا نو پا آگے کرے انسان سر پروتو خشتا تازخ کل سر لکوینا چی پدے ننگو کے زلین او صفا تک تور ویختا دا سر او دا گیرے
لکه تبه څوک نن مړ دی یا جم دی دی بس خشته ویخت دومره خوبصورت اثر او داسې ښتا شکل د چا دی دا خو ډېر خوبصورته مزیدار او خشته تازه ویخته دی پی نو هغې سره د سنگ مرمرو نه ماربلو یو سپینه تخته پرته وه تکه سپینه او په هغې د پاسه یې لیکلي وو هذا رأس یحیی بن زکریا علیه السلام دا د یحیی چې د زکریا علیه السلام زوی دی دا د هغه سره دی او بادشاه بیا په صندوق کې بند کړی او بیا په غار کې دفن کړی نو بیا ول هغوی قبر وکنیسته او د دماغ جامع مسجد سره دفن اوس هم خلک چې لاړ شي نو باقاعده زیارت لیزی ملاقات لیزی او زکریا علیه السلام په بیت المقدس کې دفن لوی قبر یې دی تاریخ لیکي چې څومره خلک لاړ شي نو هلته زیارت لیزی او ملاقات لیزی دا پیغمبرانو سره دومره ظلم شوی دی دا چا کړی دا ګورې دی یهودیانو کړی بنی اسرائیل چې ورته وایي دې د معنه کې م لګیا دی اوس هم چې دا څومره ظلم شروع دی که په افغانستان کې شروع دی او که په عراق کې شروع دی او که په نور په فلسطین کې شروع دی دا ټول د یهودیانو ظلم دی ګورې رو دا ډېر ظالمان دی دا دی د پخوان نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته داسې منصوبې جوړې کړې وې چې یو ځای پیغمبر علیه السلام نه دعوت وکړو بویې ته یو ځای کې کېنه نو خلک یې ولمسول وایي بره به ته اوخېږې او د میچنې پلې وله ورک وایي چې څنګه پیغمبر علیه السلام بدل ته مونږ د سوري ته دیوال کېنو تو پېره میچنې پل د پاسه راوغورځې چې څنګه نبی علیه السلام کېناسته جبریل علیه السلام وله راغې پاسه چې پاسه دې څه چل دی وایي صاحب سازش درته جوړ یهودیان را لري وایي صاحب ولې پاسې دی وایي دی خواره شي وایي دا د میچنې پل چې په دا بنېره پروت دی داسې شی دی دا یو سازش په خیبر کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ښځه ولمسوله پیسې یې وله ورکړې نو د ګټ په غوښه کې ولس زهر واچول د خیبر د خندق غزا چې شوې ده او یا د احد چې شوې ده د دې ټوله منصوبه بندي د مدینې منورې یهودو کړې وه دا دومره سازشیان د پیغمبر علیه السلام خلاف د صحابه و خلاف تر ننه پورې لګیا دی د مسلمان خلاف سازشونه کوي او ګورې یوازې زمون خلاف نه دا نن خو سره د عیسایان ملګري دي خدا د عیسایانو خلاف هم دي ګورې ځکه عیسایان عیسی علیه السلام ته خدای وایي بی بی مریم ته خدای وای او دا یهودیان عیاذا بالله بی بی مریم ته سپک دومره سپک لفظ سره وای چې زه نشم ویل عیاذا بالله عیسی علیه السلام ته دومره سپک لفظ وای چې زه په خوله نشم ویل خو نن د خدای شان دی نبی علیه السلام فرمایي الکفر کلهم مله واحده وی کافران به د مسلمان په مقابله کې ټوله یو ډلی نن ټول مسلمان ته یو ډلی نو یو قوم چې د سار نه تر د غرمې پورې یو سل دری سلویخ پیغمبران شهیدان او دا اغوی شاگردان او یحیی علیه السلام غنده پاک استی نو جوان اغا لال کی او زکریا علیه السلام غنده سپینگیری دا خدای پیغمبر پا اونه که رکی دا دا مسلمان دوست کی دیش دا قوم چریم نشه که دی ورپسی بی بی مریم اغا خدای پاک لو یکلالا ناغیل بیا خدای پاک بغیر دا خاون نا حضرت عیسی علیہ السلام ورک دا واقع به انشاءاللہ که زندگی وا دا برا تا پا آئندہ جمعہ کے بیان او صرف دمرا میں پویک لے چی دا یہود سازش میں درتا ہوئی او بلدہ چی پچا باندن پا دنیا کے آزمائش و امتحان رش نو دا یحیی علیہ السلام و دا زکریہ علیہ السلام نلوے آزمائش و امتحان پچا رات لیشی نو مسلمان لپکا جی دا اللہ پکلو صبر کے سبر او آزمائش وقت کم اللہ یادی ہر وقت رب العالمین یادی رب العالمین دی زمون په حال باندې رحم وکي دعا کوي څومره مسلمانان هاجي ما خو خپل تقریر پوره کړه ستاره ځای نه نیم خبر دی وایي چې څه مشکلات دي په کور کې دعا غواړي رب العالمین دی ورته مشکلات په خیر بدل کړي دا خو تا بلا مسائل لیکي بعضې خلک عبادت خو ډېر کوي معاملاتو کې ګډ وډ دي لکه د نن سبا د بجلی د غلا رواج ډېر شوی دی بالکل د بجلی غلا خو ګناه ده حکم د بجلی غلا کوي دا ناجایز دي او معاملاتو کې دا عبادت داسې مثال زه ورکوم لکه یو ټانګر او د هغې دوه پایې دي نو که یوه پایه وي او بله نه وي نو ټانګه نشي تللی دغه رنګې د انسان عبادت او معاملات دواړه بټې کې په عبادت ډېر کوي خو په دنیایي معاملاتو کې حرام یو ناروا کوي مسلمان سره ظلم کوي پردی حق نه ورکوي بل نه حق نیسي دا هدله کر ټانګي چې یو پایو بلې نو یوازې عبادت نه دي د بندگانو حقونه
ناغی بم پورا خیال ساتھ ہے. قصبگر ہوتا ہوئی بعض خلق سپک گوری بولے قصبگر دا خدای بندگان ندی سر دا ٹول دا نبی علیہ السلام امتیان دی او ٹول دا حضرت آدم علیہ السلام اولاد دی. نو قصبگر ہونا بغیر خود دنیا نہیں چلے گی. دا خدا بے ذو قیم داری خلق دیر خیال ساتل پکار دی دیر قدر پکار دی پخوانی پختانہ کا کامیاب ہو مال بے لگو خوشحال ولے نہ قصبگر او دا غریب بے خیال ساتو. نن مونگ دا قصبگر او دا غریب خیال نہ ساتو نو کمال دیر دیکھو دا نشتا خوشحال جون پکی نشتا. بالکل دکاندار کا پچا قرض پورے دے چراوتو والا قرض کہ دے زکات ورکی اگر قرضوں او پکی حسابے اخر است روزی کنا او کم قرض دے کہ اگر بالکل غیب دے نہ روزی ادنی حساب یہاں اگر قرض روتا نو بیا بلا غی حساب اگے وقت تاریخ نقی دا اگے زکات پم ورکی. کلی کی جمعہ تے وکل ختم شی دا جمعہ کے اپادے کے خخت وغیرہ دی پرے بس کئی خبر ادا سدا چلاول خود جمعات ختم نری پکار جمعات تی وی جمعات مکہ وقف وی جمعات بنا ختم ہی دغه جمعات بابا دی کله ختم شو دلار خوابی سوک مسلمانان چ پلار تیری گی یو بگی خپل منزونه کای ختمولے بالکل نری پکار یلا ک وقف مکہ باندې جمعات جوړی یلا او ک خامخه جمعات روان کړي نو هغه خخت په خپل کور کې نشی لګولې ادی بیا په بل جمعات کې داغه هغه لرګی یا داغه خخت چې د نږدې بل جمعات کې ولګی اوم چې چا دا خخت په دې جمعات لګولې چا دا ازمکا جمعات توقف کړي داغه په اجازه باندې نو که چې الله زموږ په حال باندې رحم یا الله د مسلمانانو په منځ کې اتفاق او اتحاد پیدا کړي پروردګار چې څومره مریضان دي ټول شفا ورکړي څومره چې مردگان دي نو که چې څومره مردگان دي الله ټول مغفرت نصیب کړي الله زموږ په حال باندې رحم وکړي د فتنو مصیبتونو نم پامن کې اوساته یا الله چې څومره کافران دي کې يهود دي کې عیسایان دي الله تعالی سوال کو دا ټول مسلمانان کا او که اسلام په قسمت کې نه پخپل قهر تمام مرواد زموږ مسلمان دي يهود له سازش ته محفوظ کا د عراق او د افغانستان او د نور وطنونو مسلمانان الله ته اتفاق نصیب کا ته امداد وکا مجاهدین امداد وکا او اللہ کی یاد سقس میں مشکلات او غمون تکالیف دور پر خیر باندھ بدل کا اخر وقت میں بقولہ کلمہ نصیب کی جلا الہ الا اللہ محمد رسول الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له ونشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفواً أحد الله أكبر اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا يا الله وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر والله يعلم ما تصنعون.